د خوست ولایت د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت د دفتر عامره زلا زازی وای په جبري توګه په خوست کې له خپلې دندې کابل ته بدله شوې ده او تر اوسه د راتلونکي دندې په اړه ورته څه نه دي ویل شوي. هلته د خوست امنیتي چارواکي وایي اغلې زازی کابل ته د تګ راتګ پر مهال د ترور له خطره د ژغورلو او د خوست کابل پر لویه لاره د امنیتي ستونزو له امله د کورنیو چارو وزارت د بشري حقونو د ریاست په غوښتنه کابل ته بدله کړې ده، خو په خپله ځلا زازی چهارشنبه ماښام بی بی سي ته وویل امنیتي ستونزې هسې یوه پلمه ده او دا خبره هم نه وه چې له خوست ولایته بدله شوې ده. نوموړی وایي تېره اونۍ یې غوښتل چې د خوست امنیې قمندانۍ ته دننه شي، خو وایي دننه تګ اجازه نه ده ورکړ شوې. اغلې زلا زازی وایي که چیرې کورنیو چارو وزارت رښتیا زما د امنیت په اړه اندېښنه لري، نو ولې یې تېره اونۍ قمندانۍ ته د تګ اجازه نه راکوله.